بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. مخکې بحث کې د قرآن مجید د موضوع متعلق خبره وشوه چې د قرآن مجید موضوع څه ده. نو قرآن خو د تمام علوم سرچشمه ده او د دنیا تمام علوم په قرآن کې راجمع دي او ډېر داسې علوم ته هم قرآن اشاره کړې ده چې هغه لا تر اوسه پورې چا معلوم کړي هم نه دي. حتی کې د ساينس موضوعات چې دي په دې باندې قرآن مجید داسې خبرې کړې دي چې لا د اوسه پورې د لویو ساينسدانانو په ذهن کې هم نه دي راغلي. د فرانس یو نو مسلم دی او ډېر لوی ساينسدان دی مورس بوکای. هغه کتاب لیکلی دی او دا هغه د کتاب پوره اوږده قصه ده چې قرآن او بایبل د ساينس په تله کې او بیا د هغې نه بعد هغه مسلمان شوی هم دی او هغه په خپل کتاب کې یو اهمه خبره لیکلې ده چې دا د یو عام سړي خبره نه ده. هغه د خپلې زمانې او د دې دور ډېر لوی ساينسدان دی. نو هغه وایي چې قرآن مجید کې داسې اشارات دي د ساينس په موضوع باندې او د جدید ساينس په موضوع باندې چې هغې ته لا تر اوسه پورې د ساينسدانانو ذهن نه دی تللی. دوی د هغه موضوعاتو نه لا خبر هم نه دي چې قرآن ورته اشارات کړي دي. عام خلق خو د قرآن په باره کې دا پروپیګنډه کوي چې دا په زوړ کتاب دی او د پخوانۍ زمانې کتاب دی. خو قرآن مجید د اوسني دور د پاره هم داسې هدایت دی څنګه چې د پخواني زمانې د پاره، بلکې اوس خو د قرآن مجید رښتینواله او صداقت او حقانیت د تیرې زمانې په نسبت باندې په دې انفسو په دې آفاقو کې او په دې دلایلو کې نورم ډېر زیات واضح کیږي او د هغې آیت مصداق جوړیږي چې سنریهم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسهم حتی یتبین لهم انه الحق. پر روانه زمانه کې به موږ ته په دې انفسو په آفاقو کې به دې ته موږ داسې نښې ښایو چې د هغې نه به دا بلکل را په ډاګه شي چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کومه خبره کوي او قرآن چې کومه خبره کوي دا رښتیا ده. دې کې شک نشته، دا بالاتر ده د شک. لیکن د دې هر څه باوجود چې په قرآن مجید کې څومره علوم دي نو د هغې احاطه خو څوک نشي کولی. البته هر څوک د خپل علم او د خپل استعداد مطابق د قرآن مجید نه فهم کوي او ځان ته پوهیږي او د خلکو د پوهولو کوشش کوي. خو د عامو انسانانو د هر چا فهم خو محدود دی او د قرآن مجید عجایبات خو د قیامته پورې د ختمېدو نه دي. دا خو په یو حدیث کې راغلی دي ولا تنقضي عجائبه. د قرآن عجایبات خو نه ختمي، نو دا به د قیامته پورې دا عجایبات را پیدا کیږي په قرآن مجید. او د عجایباتو د را پیدا کېدو معنا هم دا ده چې د آیتونو نوې نوې معنی به راځي.
اوس د لا تنقضي عجائبه معنا اخر بشي چې سره د آیت بل ترجمه نه کوي او یم هغه ترجمه به کوم چې کومه په تیرو تفسیرونو کې ده او نوې خبره او نوې ترجمه به تنه کې نوې معنا به نه راوباسي چې نوې معنا نه راوباسي نو عجایبات به څنګه بیا نه ختمي د عجایبات او د نه ختمېدو معنا خدای چې نوې نوې معانی به را پیدا کیږي نو کوم خلک چې دا وایي چې نام غزړې معنی په خپل ځای دی او دا غي نه علاوه نور معنی به نه را پیدا کیږي نو دا د دې آیت او د دې حدیث په مفهوم نه پوهیږي نه د دې سنوریهم آیاتنا په مفهوم پوهیږي او نه د لا تنقضي عجائبه په معنا پوهیږي البته دا غي طریقه به صحیح نو طریقه خو برستو راځي ان شاء الله العزیز چې تفسیر القرآن طریقه څه ده نو دا غي خپل یو مستقله موضوع ده علوم القرآن هغه به دا غي مطابق بیانې نو دا خو یو موضوع دیمه موضوع چې نن مونږ وایو نو هغه دا ده چې قرآن مجید جمع او تدوین د جمع او د تدوین ته خو د قرآن مجید په دې نمونو کې واضح اشاره دي لکه تاسو دا یې ذکرېو چې دا 15 نمونه د قرآن مجید دا بنیادی نمونه دي نو پای کې اولنې نوم هو القرآن نو قرآن د قرء نه ده او قرء او قراءه تلاوت ته خو قرء جمع ته هم وي دا دویمه معنا هم په تفاسیرو کې لیکل شوی چې قرء معنا جمع هم ده نو د دې معنا دا ده چې دا قرآن مجید با راجمع کیږي یا دا جامع ده نو جامع معنا دا چې په دې کې تمام مضامین راجمع دي دا معنا هم درسته ده د انسان سره هدایت د انسان د هدایت سره تعلق لرونکي چې څومره موضوعات دي هغه په دې کې راجمع دي خدا معنا هم دا چې دا قرآن مجید هم په یو ځای کې راجمع وي یعنی دا به داسې خور نه وي نو دې جمع ته په دې لفظ کې هم اشاره ده او دا جمع په کومه طریقه باندې کیږي نو دا د الکتاب دی لفظ نم دا معلومیږي چې دا به لیکل کیږي دا مکتوب دی دا چې کتاب خو نوم دی الکتاب او د کتاب معنا جمع هم ده او لیکل هم دي څنګه چې د قراءت معنا د قرء معنا جمع هم ده او لوستل هم دي نو دا قرآن مجید په یو ځای کې لیکل شوی وي راجمع شوی وي او بیا به لوستل کیږي نو دا اشارات او دا خبره خو د مخکې نه واضح دي نو د دې مطابق د ټولو نه اولنې جمع د قرآن مجید او اولنې حفاظت د قرآن مجید هغه خو الله تعالی په خپل ویل دي چې فی لوح محفوظ لوح محفوظ موږ هم په دغه خبره باندې پیژنو لوح تختې ته وي او محفوظ معنا ساتل شوی په حفاظت کې دین هغه خو موږ نور په مطلب باندې نه پوهیږو ځکه دا خو د عالم الغیب سره تعلق لرونکي خبرې دي په دومره مفهوم ته ذهن ترازی چې د الله تعالی په کائناتو کې د الله تعالی په دې بادشاہي کې یو داسې یو مرکزی د ثبت او د حفاظت یو انتظام دی او لوح خودی ته ویل کېږي چې تختې او د پاسه په لیکل کی وكتبنا له في الالواح یا والقى الالواح نو لوح معنا د کتابت هغه چې هغه پاره کې هغه ما فيه الكتابت چې په شي کې کتابت لیکل کی لکه بل ځای قرآن مجید کې الله تعالی په دې قرآن باندې قسم خوري والطور وکتاب مسطور فی رق منشور کتاب مسطور او فی رق منشور نو کله ورته لوح وي او کله ورته رق وي خو مطلب دا دی چې هغه شی چې په هغې کې کتابت کېږي خو زموږ عام انسانان خو سوا د دغه نه بل څه نه پېژني ځکه پر تختې باندې د کتابت ابتدا کېږي چې ماشوم سړی
سکول ته کې نه او مکتب ته کې نه نه ولنه ورله تخته په لاس کې ورکی شیخ سعدی چې ویلي دي چې پادشاہی په سر به مکتب داد لوح سیمینش در کنار نهاد یو بادشاہ خپل بچي مدرسې ته ولي او د سپینو زرو یو تخته ولا په غیږ کې کېښود او بر سر لوح او نوشت بزر جور استاد بهز مهر پدر او د تخته پر سر ورته ولیکل چې د استاد ظلم او زیاته د پلار د مینې نه ډیر زیات مفید دی استاد د سره کله کله تیزی مو کی نو دا د پلار د مینې نه ډیر مفید دی دغه د پلار مینه خو بری بیکاره کی او د استاد هغه تیزی چې دا نو هغه بری د کار کی امر د کار سره ده نه جوړ نو تخته اولنې هغه شعر چې پاغي لیکل کی نو دا د عام خلکو د پوهې د پاره ورته لوح نوم کې خو دا ورنه غ لوح محفوظ د تخته خو نه د ستاره د سکول د تخته په شانتي هغه د عالم الغیب څخه خبره وي والله تعالی عالم او الله تعالی ته پوهیږي د انسان په دماغو کې هغه راتلې نشي د کتابت مختلف په دې زمانه کې مختلف شکلونه دي په تخته هم لیکل کیږي او په سلیټ هم لیکل کیږي او په کاپي کې هم لیکل کیږي او په ټایپ رائټر باندې هم لیکل کیږي او په کمپیوټر کې هم لیکل کیږي او دنیا طریقې دي دا به انسانانو سره دومره دنیا طریقې دي نو الله تعالی طریقې موږ څنګه معلومولې خو به هر حال دومره خبره په ذهن کې راځي چې الله تعالی د دې قران مجید او د دې نه علاوه نور د الله تعالی په علم کې څه خبرې دي نو هغه الله تعالی لیکلي دي یو خدای الله تعالی په علم کې دی او بل الله تعالی په یو محفوظ ځای کې لیکلي هم دي نو په هغه کې دا قران مجید هم دی دویم چې ده هغه د عام روایتو مطابق قران مجید په سماع دنیا کې په بیت العزت کې محفوظ دی د ان انزلناه فی ليله القدر دو معنی دی او دواړه ټیک دي تفصيلات ته دومره ډیر زیات تحقیقات ته پکې حاجت نکوم او کراله هغه موقع کې نورابش کني نشته چې انزلناه دا معنی هم درسته ده چې مونږه یک بارگی نازل کړه قران مجید په ليله القدر د لوح محفوظ نه سماع دنیا ته نو دا معنی هم درسته ده او دا معنی هم ټیک ده چې انزلناه فی ليله القدر د دې قران مجید ابتداء د نزول مونږه په ليله القدر کې وکړه نو په دغه یو ليله القدر کې ابتداء د نزول زمکه ته مشوه او په دغه یو ليله القدر کې دا ټول قران مجید دا لوح محفوظ نه سماع دنیا ته او بیت العزت تمرا نو گویا کې درې طریقو سره خدا په عالم بالا کې محفوظ دی یو خدای الله تعالی په علم کې او داغي کیفیت هم مونږ ته نه معلومیږي ځکه د الله تعالی ذات او د الله تعالی صفات دا خدای عالم بالا سره تعلق ساتي د عالم الغیب سره خودم رواني مونږ پوهیږو چې د الله تعالی په علم کې هم دا کتاب دی انزله بعلمه او دویم په لوح محفوظ کې هم دی او دریم په سماع دنیا کې په بیت العزت کې دی نو دا په دریو طریقو باندې خدا بر محفوظ او دا غینه بعد نجمن او حصہ کله یو آیت کله ډیر کله کم کله پوره صورت کله نیمګړې دا په دریش کاله کې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په زړه کې محفوظ دی نو دای بیا سلورم زمکه کې د ټولو نه زیات د قران مجید د حفاظت مرکز چې وو هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سینه و او زړه فانه نزله على قلبك باذن الله نو دای درم او رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې امت کې د ټولو نه اولنې حافظ قران عالمم اولنې په دې امت کې او حافظم اولنې چې کوم آیاتونه نور توین هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یاد سنقرئك فلا تنسى ابس الله تعالی او تم دا شي یادول
د پیغمبرانو ذهن او فکر او عقل د ټول دنیا د انسانانو نه ډېر زیات درون او جوور او مضبوط او چتی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خواسم الله تعالی داسې مقام کې او په داسې مرتبه کې پیدا کړی او د ذهانت او د فطانت او د زیرکتیا او د ذکاوت په اعلی مراتبو. او بیا الله تعالی سره دا بل وعده بیا دوباره بیا وکړه چې سنقرئک فلا تنسى، مونږ به د توایو تا نه بنیری. نو اولنې حفظ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو دا په سینه کې محفوظ راجمه شو. او جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام عام عادت داو بخاری کتاب ویلی دی او را بشي چې په رمضان کې با جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام راته او د شپې به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې څومره آیاتونه بنازل شوي او هغه به وته ګردانول وی به وته. نو دې ګردان کې او دې بار بار وینا کې خډيري فائدې دي او د يرولو خطر خواشم نو خو بیا هم د حفاظت مزید تنظیم او دا پکې یو اشاره مو چې په رمضان کې د قران مجید د حفاظت او یاد د درس او یاد د بیان او د زده کړې زیات اهتمام وکړ. نو دای خیال او چې په کوم کال باندې نبی له صلوات و سلام وفات کېدو نه په هغه کال ورته دوزله ختم وکړ. دا د بخاری شریف روایت فعرض عليه مرتين في العام الذي قبض فيه. په کوم کال چې نبی له صلوات و سلام وفات شو نو په دغه کال ورته دوزله پیش کړ. د دې وجنه د بعض اهل علم او مشران او اسلاف دا رائے او دا داغي طریقه وا. المستطرف کې مې یو سورج مخ کې قتل چې امام ابو حنیفه رحمه الله او امام سفیان ثوری رحمه الله او امام شافعی رحمه الله او د باز ډیر اهل علم نه نقل کړي دي چې غیبا په رمضان کې باقی ټول کارونه پرې خو حتی کې دا نوافل به هم نه کول او قران طرف ته متوجي قران به زده کو قران تلاوت به کو. نو دا د قران مجید سره یو قسم لا رغبت د دغه روایتو نه ثابتي چې جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام با نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته په رمضان کې دا قران. نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په زمانہ کې صحابه کرام بس دکو عام صحابه کرام حفظ طرف ته زیاته توجه نه و او د دې بنیادی وجه عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ بیان کړی دا د تفسیر قرطبی په مقدمه کې. هغه وایي چې زموږ زیاته توجه فهم طرف ته و. موږ به د دې خبرې زیات کوشش کوو چې د خبرې په مطلب ځان پوهیږو او الفاظ یادول براته ګران. سهل علینا صعب علينا حفظ القرآن وسهل علينا العمل به. دا څه قسم الفاظ غویل چې مونږ ته یادول د الفاظ بګرانو او پاغه باندې عمل کول براته آسان او یو دور به داسې راشي چې خلک به عمل په نه کوي او یادې به ډیر حتی کې خزي او ماشومان دا ټول به یادې. نو یادول څه عیب نه دی. دا څه خبره د عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه د خبره مطلب دا نه دی یادول خنه دي بلکې دا خو د قران مجید یو اعجاز دی. دا مفسرینو دا قول نقل کړی دی او دی باندې تقریبا د ټولو مفسرینو رائے داسې ده چې د قران مجید نه مخکې چې الله تعالی کوم کتابونه را لېږلي او هغه نه چا یاد کړی دي او نه چا یادول او نن هم که په دنیا کې عیسایان او يهوديان چیلنج کوي چې تاسو چې وایي چې دا موجوده تورات او دا موجوده انجیل د الله تعالی کتابونه دي نو اصل انجیل او تورات خو موږ منو چې د الله تعالی کتابونه دي. نو اوس په ټوله دنیا کې ماته د تورات یو حافظ را پیدا
یا په ټوله دنیا کې ما تستاره د بایبل او د انجیل یو حافظ را پیدا بلکې دا چې هم څوک نه په يهوديانو په عیسایانو کې چې د دې ټول مضامین ورته معلومي هغه فهم د تمام مضامینو نام ورته نه معلوم لیکن د قران مجید حفاظ چې دین هغه په دنیا کې په بشمیر د مصر د یو کلی متعلق معلوماتیو چې یو کلی نه پاره کې شپږ زره آبادی ده او هغه شپږ زره آبادی کې چې څومره بالغ نارینه او زنانه دي نو هغه ټول حفاظ دي یو تن پکې بالغ داسې نشتا چې هغه حافظ قران دی نارینه یو که زنانه دا د قران مجید یو لوی اعجاز چې د دې یادول چې دی هغه الله تعالی خلکو ته آسان کړ ګران کار دی یادول خو دومره کتاب نه د دې په نیمه بل کتاب هم څوک نشي یادولې او قران مجید خلک یادې ده لیکن عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ د خبره مطلب دا دی چې مونږه توجه زیاته فهم طرف ته ور کړی و د دې وجنه حفاظ کرام چې دین او هغه د نبی له صلوات والسلام په زمانہ کې ډیر کم وو صحابه کرام ډیر زیات او حفاظ په ډیر کم چې ډیر لوی تعداد د حفاظ راغله دي نو امام سیوطی رحمه الله تقریبا 4 را جمع کړي دا و په کې دراجه مکړي دي دا باقی د نور خلقونه حواله نقل کړي نو 34 حفاظ چې دین او د نبی له صلوات والسلام د وفات نه بعد بعض حضرات ته دا خیال دی چې د نبی له صلوات والسلام په زمانہ کې ډیر زیات حفاظ خو هغه لکه د بیری معونه په واقعیا کې بخاری کې روایت چې په بیری معونه کې چې کوم اویا کسان شهیدان شو او رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا هغه قبایل ته عذل او قارا دا قبایل ته رسول الله صلی الله علیه وسلم یوم یاش مسلسل خیری کولی سحر په مانځ کې صحابه کرام شهیدان کړي نو هغه صحابه کرام ته خلقو قراء وی قراء لیکن هغه زمانہ کې خو چون کې قران مجید لا مکمل نازل شوی نو د بیری معونه واقعا چې دا خو د غزوه احد نه بعد شوی ده د سلورم او د پنځم کال په دې میز کې شوی ده نو په سلورم کال نه بعد چې کوم ده خو بیا ډیر د لسم کال پورې خو باقي ډیر قران مجید ډیر حسن نازل شوی نو هغه په دې معنا ورته حفاظ وي او قراء ورته وي او قراء ورته ویل شي دي چې هغه زمانه پورې څومره قران نازل نو هغه یاد کړو نو دا خو ټیک ده خو ټول قران مجید خو نازل شوی نو ځکه دا خو د پنځم کال نه مخکینه واقعه ده د بیری معونه بهرحال دومره خبره خو معلومه شوه چې صحابه کرامو کې داسې خلک وو چې هغه په طرف ته توجه کړی خلکو پکې د خلفای راشدین او د عشره مبشره او د نمونه ټول شامل کړی دي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دا ټول پکې شامل دي زید ابن ثابت سالم مولا د ابو حذیفه ابو الدرداء رضی الله تعالی عنہ ابی ابن کعب دا ټول صحابه کرام پکې شامل دي نو دا خو یو خبر جمع د قران او رسول الله صلی الله علیه وسلم عادت داو چې وحی براتلا نشید به کاتبین راغختو کاتبین او هغه کاتبین د وحی چې دی هغه علماو تقریبا 3 شمار کړی دي 3 کسان د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د وحی کاتبین شمارلی شوی البته مدینه منوره کې خو زیاته وحی لیکلی د حضرت زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ او زید ابن ثابت خو نوجوان لکو کشر معشوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې مدینه منوره ته راغی د یوله سکالو د خپل قام خلق راوستو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته پیش کړي دا ډیر ذہین معشوم دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی چې عبرانی جبه زده کا او د عبرانی جبه ډیر لږ وخت کې زده کړ 2 هفتو خوشا کې عبرانی جبه زده کړ چې مال د يهوديان خطونه را لېګینو هغه ز په يهوديانو باندې لولم نه پاغي مې اعتماد نشته نو دا جبه ته خپل زده کا چې ته قابل اعتماد نو دا زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ
د نبی علیہ الصلوۃ والسلام کاتب او بعض روایتو کې خود حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ ذکر مشتا چې هغه بعض وخت کې هغه کتابت کړي دي حالانکه هغه خود طلقاء نو نهم کال نه بعد راغله مدینه منوره ته الله غوړي وخت نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره پاتې شوی اگرچه البدایه والنهایه کې یو عبارت ده چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د تدریج لوي چې راشه او د ویزه ډوډۍ خورم دا دی البدایه والنهایه کې عبارت ده زما سره اخو کار نشته لري چې سند په لحاظ سره څنګه لري خو ماته ته ابن کثیر حواله درکړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې وحی رااله نو جواب یې ولېږه حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ ته ناغه ته چې خدای ډوډۍ خورم نو درځم نو بیا دوباره بیا جواب پسې ولېږه ناغه بیا وی ډوډۍ خورم درځم په دریم ځل بیا پسې جواب ورکړ نو بیا وی ډوډۍ خورم نو درځم نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو لفظ ویلې چې لا اشبع الله بطنه دې خدای مول نه کی ضرورت امرا شوهي ولیکو دی وی چې درځم دا ابن کثیر دا روایت نقل کړی کدل تر چا سره البدایه والنهایه نه چې ته فکر راوړو وایي په خبره باندې او مولانا مودودی رحمه الله باندې خو اعتراضونه کول آسان کار دی خو دا غټه خبره ته پکې بعضی ذکر کو او دی البدایه والنهایه کې بیا حافظ ابن کثیر لیکلی د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ مبارک چې هغه په ډوډۍ خوړن هغه بداوی چې زه لا اشبع وانما اعيا زمړېګم نه خو چې دا بس کوم نو زستړی شم ځکه بس کوم نو دا خبره بیا تاسو ګورئ بهرحال دا پکې چې په کاتبینو کې حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ هم شمار خو زیات وحی ولیکل چا حضرت زید بن ثابت رضی الله تعالی عنہ بعض حضرات خو لکه خبره مختصر کړی دا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې صرف سلور کسان حفاظ لکه د حضرت انس رضی الله تعالی عنہ روایت ده پکې چې مات النبي صلی الله علیه وسلم ولم يجمع القرآن غیر اربعه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وفات کېده نو قرآن مجید ټول پټولا صرف سلورو کسانو ته یاد ابو الدرداء ومعاذ بن جبل وزید بن ثابت وابو زید او په یو روایت کې د ابو الدرداء په ځای باندې ابی ابن کعب راغلی لیکن موږ دا ویل شو چې د حضرت انس رضی الله تعالی عنہ د خپل علم د حد پورې دا سوا ورنه نور خلقو ته به نور حفاظون یاد او تا تماوی سلور دیرش اسماء پکی په الاتقان فی علوم القرآن کی امام سیوطی رحمه الله دا غي تفصیلات لیکل دي او سید نور خلقونه راغشت دي او نمونه پکې د اضافه کړی دي کاتبین د وحی تا تماوی درش خلق راجم کړی دینه بعد چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو نو دا غینه بعد د دې خبره ضرورت محسوس شو او دا د ټولو نه اول حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دا ضرورت محسوس کړي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ او دا غي بنیادی وجه دا وا چې په جنگ یمامه کې چې کوم قرا شهیدان شو نو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ سره غم پیدا شو چې دا خو قرا او حفاظ دا شهیدان کیږي او جهادون الذین او دا قران مجید بزای شي دینه مخکې یو خبره بل زیات ضروری ده د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زمانه سره تعلق لرونکي چې زیات کاتبین د وحی چې کوم دي دا خود مدینه منوره د زمانه سره تعلق ساتي خو آیا مکه معظمه کې چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې قران نازلېده نو هغه وخت کې بدا چا لیکو نو دوه روایتونه خدا شي دي چې دا غي نه دا معلومیږي چې هغه زمانه کې لیکل ډیر زیات مشهور او لیکل وو لکه یو روایت د عبد الله ابن سعد ابن ابي السرح ده دا عبد الله ابن سعد ابن ابي السرح چې ده دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم کاتب او چې کله سوره المؤمنون هغه آیاتونه دوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام راوغخته چې دا لیکه
چې فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر. دې پورې وته وی نو دی عبد الله ابن سعد ابن ابي سرح وی فتبارك الله احسن الخالقين. او آیتم دغه شانې وو، آیتم ورپسې داو نبی علیہ السلام هم دغه پسې ولیکه چې فتبارك الله احسن الخالقين. نو هغه ولیکه خو بیا لاړ او مرتد شو او خلکو ته وی چې ما په ایمان راوړی وو خو هغه خو ما ول لیکل کول نه چې ما وته سوي وی دا پکې ولیکه وی دا خو چې څوک ته سوي هغه پکې لیکي. حال دا چې دا خبره خو پکاره د هدایت د اضافي ذریعہ وي ځکه چې قران چې دا بالکل د انساني فطرت مطابق نازل دی. د انسان چې الله تعالی په کوم فطرت پیدا کړی دی نو دا قران مجید هم د سره داسې لګي لکه خټه غټه. نو د دې دا معنا په ذهن کې راتل پکارو چې یاره بالکل زمانه د زړه आवाज او د قران مجید خبره ده بالکل یو ده. دا بل خبره ده چې دا کله کله دا تطابق را پیدا شي خدای دې مستقل خو نه. نو الله تعالی غیبی نظام کړی زما د فطرت او زما د مزاج او زما د پیدایش سره مطابق نظام را لېږلی. د دې نه خو دا نقطه زده کول پکار چې سړی ته دا خبره زده کړې وي چې دا زما د فطرت او د مزاج مطابق. نو هغه الټه دا زده کړله چې دا بعض روایاتو کې دا هم راځي چې دی بیا وروسته د فتح مکې نه وروسته مسلمان شوی دی او دغه روایت به ښیي که داسې راغلي. بهرحال نور اخوا موږ ته علم نشته خو دومره پته ته لګي چې د مکې معظمې په دې زمانه کې د عبدالله ابن سعد ابن ابي سرح دی سو کاتب د وحی. دویم چې کومه پته لګي د دې روایاتو نه نو هغه مشهور روایت دی د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د مسلمانېدو چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ توره راواغسته وی چې زموږ د محمد صلی الله علیه وسلم نه سروا نو په لاره کې وته چا پیغور ورک او ته وی چې ته په محمد صلی الله علیه وسلم پسې ځې خو ستا په کور کې دنه مسلمانان را پیدا شوي دي. وی څوک دي؟ وی ستا خور مسلمانه ده فاطمه بنت خطاب او ستا اوخې چې دی سعید ابن زید هغه مسلمان او هغې په کور کې باقاعده قرآن وایي. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ هغه خبره پرېښوده او سیده ورغی د خور کور. نو د په आवाज باندې پوه شو ان حضرت خباب رضی الله تعالی عنہ خباب ابن ارت رضی الله تعالی عنہ چې دی ایو غریب سړی و د اوسپنې کاروبار به کاوه پرې دا د اوسپنې سامانونه جوړول مزدوري به کول او مسلمان. نو هغه ولګېدو هغه دې کره به وو نو دې دواړو ته به سبق وی دې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د خور ته او د اوخې ته به قرآن وی. نو هغه خو غریب سړی او هغه خو پټ شو یو طرف ته ځکه چې هغه خو جواب خبره نشو کولی هغه ته خو او د جواب د اجازه هم نه د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د طرف نه او د چې ننوته نو حضرت سعید رضی الله تعالی عنہ باندې را باندې او بیا خور چې تخلاصو نو په خور باندې گزار وکړو او چې خور باندې ویني ولیدي سره ولا مات نو سړی په وس وزید چې دا خو به خو نکړو. ادینه مخکې او دوه موقع حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په ژوند کې دا سره راغلي وی چې د اسلام طرف ته لږه توجه پیدا شوی و. یو خو د دې په دې رشتہ دارانو کې د 5م کال د نبوت باندې بعضی کسان تلو حبشو ته. نو د خپل رشتہ دارانو زنانو کړه ورغلې دی ورته ویل دي چې خطا سوزه کډی تړې او د دې ملک نه زه نو هغه وته ویل دي چې تاسو ظلمونه زیات دي تاسو ظلمونه نشو برداشت کولای نو زبر. نو هغه زنانه بیا دا وایي چې حضرت عمر رضی الله عنه چې ما قتل نو د رنګ کې داسې تغییر او تبدیلی راځي سوچ کې پریوته چې یاره دا کار چې مونږ کوو دي سره دا زیاتې کوو دا غریبانان او دا زمونږ د وجه نه کړي کوي نو دا کار خو ښه کار نه دی. نو وی چې وته نو داسې یو ټکی راته وی چې زه خو الله مل شم زه پوه شم چې یاره دې سړي کې لږه وړې لار وځي. او دویمه موقع حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دا وا چې هغه په مخ کې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم قرآن لستو نو دې بم کله راغی نه اورېده به
د مکې نه جوانان براتلو د شپې او عام خلک به دا پوهه خلک براتلو اورېدل دا ابو سفیان دی او دا ټول براتلو د شپې هغه په اعجاز القرآن کې داغه تفصیل راشي نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنهم یو ځلې قرآن ته وکړي نو قرآن مجید کې چې کوم آیت راغې د چې آیاتونه اورېدو نو د خیالو چې داګنی پسړه کې مې ویراله ما وی چې دا خو زبردست شاعر دی دا قرآن دا محمد صلی الله علیه وسلم نو آیاتونه نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا سوي چې وما هو بقول شاعر دا خو شاعر خبرې نه دي وی ما په لکه راځي دا خو لکه زما دغه پته ورته ولګي دا خو کاهن دی کاهن دې ته وایي چې هغه دعوه کوي چې د خلکو د زونو پټه خبرې ماته معلومي نو رسو آیات کې بس نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیده وی چې وما هو بقول کاهن آیت هم دا سیده دا خو د کاهن خبرې نه دي وی ما وی چې دې څه مطلب شو دا خو ساجي باندې خبره دا خو زما د خار خبره رد کړي نو دا چې یو توجه د حضرت عمر رضی الله عنه مخې پیدا شوی نو چې کله دغل ترال او خور باندې ویني ولیدي نو زړه متوجه شو وي ته مال هغه راوړل چې تاسو وي نو هغه او تعول خدای وی چې ته پلیته او لا يمسه الا المطهرون قران لا پاک خلق بوتي ورو نو مخکې لا شولامبا نو داغه نه بعد بیا راځه مشرک خو نجسی داغه په دې کې به مطلب غالبا دغه مو دایم په کې مطلب و چې د لامبلو سره د سړي کیفیت بدلی لکه حدیث کې مدار اغلی دا غصه د شیطان نه او شیطان د ور نه پیدا ده او د ور علاج وګدي نعوذ بالله وایا او دسوکا یا غسلوکا نو غصه به ختم شي ا دې مصر د مرګرو د مصر کې چې زموږ څومره دوستان به و چرته په زمانہ کې اوس خودمره نشته پکې نو اغي به وی چې دا غي خطرې خدا او چا سره باس بشورو کو نه به د باس په منځ کې وی صلی علی رسول الله و درود وای نو دې سره به باس هغه تیزی بلګه کمیدا او دا ډېر خطرې خو دا وی دا طریقه د ما ډېر زیاته خوښ چې بحث به یو بل سره شروع کله کله خلک یو بل سره په خبره کې باس شروع نو هغه باس بیا یو دا یو هغه ته وګ نګدي بل د بل هغه ته وګ نګدي ناغه په کې شي دا وی صلی علی رسول الله اللهم صل بدیوی نو کم از کم سنه سبا دا شیطان انا صلات بلغونه کم شو نو یو بل خبره ته وګي خودو ته بسړی آماده شو نو دی وته وی جلا شو چې غسل وکړو غسل هم سره شو نو بیا راغی نو دی وته وی چې صفید له در کومه خو په دې شرط چې هغه ضایع کې نه مال به واپس راکې وې نه ضایع کوم نو دا غي خبره خو بیا خبره وا وعده خدای پابندي خو بوا دروغ او د معاهدې خلاف ورزینه به ډیر زیات ځان ساتو دا به سړي د شرافت خلاف خبره وایي دا سړي د وعده مخالفت کوي یا دروغ دا سړي به شریف سړي نه ګڼل کېږي دا وعده نو دې چې راوغستو هغه لیکلې صحیفه وا لیکلې صحیفه وا نو پاره کې سورۃ طه نو د طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى الا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الارض والسماوات العلى نو دې حضرت عمر رضی الله عنه ما احسن هذا الكلام څخه استخبري ډېر خوندور ډېر مزیدار نو بس اخی په دې پوښو نو حضرت خباب راوته سیده وی عمره د نبی علیہ السلام نه مې اوریدلې دي چې د دوو کسانو د پاره دعا کړې ده نو ما دا امید ده چې دعا ستا په باره کې قبول شي چې په دوو عمرینو کې الله تعالی دې یو کس باندې اسلام مضبوط کړي اللهم ايد الاسلام باحد العمرين نو دا یو عمر دی او دا بل عمر دی دا چې کوم به تعلیمه منتقی دا دغه وی کله کله سوی نو هغه ته عمرو وی نو دا عمرو نه دی دا عمر او دا عمرو په منځ کې د فرق د پاره دا وو لیکل کی دا وو د فرق د پاره لیکل کی او دا زمونږ د عجمو د وجنه دا په دې صرف په دې نحوه کې د مثالونه وای کنه نو دا زید په کې همیشه فاعل او دا عمر په کې همیشه مفعول او ضرب زیدون عمرا په یونیورسيټي کې چې به ته استاد ته پوښتنه کوو موږ به تاسو د زید مثال وینې پته ولګی ته په مدرسه کې سبق ویلې او چې مدرسه کې سبق نه ویل هغه به کله زید وکړه به عبد الله وکړه به بل نوم خو چې وی ضرب زیدون نو پته ولګی دا لکه ته په مدرسه کې سبق ویلې دا دې خبره دلیل دی ځکه دلته خو زید همیشه زید
چرته یو مولوی صاحب قصه کوله والله علم چې کوم ځای نه کوله وی په افغانستان کې څوک بادشاہ او هغه مولوی صاحب ته وی چې ما ته صرف نحو وخایا نا مولوی صاحب چې راغی صرف نحو به وتخودنه چې مثال به ویني وی ضرب زید عمرا ناغه به تاسو کو وی دا زید په مخه فاعل او د عمر په مخه مفعول ولي ناغه دا شي بس وجه ده بس دا شي پیخه شو چې نه ته نه پوي ته نه سبق نه به لري ابه د استاد د منصب نه معذور کو بل مولوی صاحب راوست اخر کې یو مولوی صاحب راغی هغه ته بس ما دا خبره کړو چې دا راته وی بیا نه سبق ویم چې دا عمر په مخه مفعول دا غربول خوري او دا زید په مخه غربي او دا عمر په مخه غربول چرته نه وانه ورته چې عمر فاعل شو په دې کې څه چل نه هغه پوي او د لاس خبره پکاو هغه دا عمر غل دی څنګه غل دی وی ګوره عمر نو په دې کې واو تلفظ راغی وی نه او د په خوا کې دا دی واو دی دا واو درا پټ کړي وی اوس براته دا دی چې د چا را پټ کړي وی د داوود نه پټ کړي وی داوود وګوره په دې داوود کې دوه وونه دي او لیکل کېږي یو وی دا یو ته د عمر پټ کړي دا په مخه ډبول ذکر دا خبره ورسېږي نو داوود په دې کې دوه وونه ویل کېږي خو لیکل کېږي یو او په عمر کې وو لیکل کېږي ویل کېږي نه وی دا د پټ کړي غلای دا غل دی په مخه پکاره ډبو وی با وی پته ولګي ته صحیح مولای شي وستانه سبق وی بیا دا غنه نحو شو نو بهر حال احد العمرين نو عمرين دا تغلیب دی یو عمر دی بل عمرو دی یو عمر ابن خطاب دی رضی الله عنه بل عمرو ابن هشام دی ابو جهل نو بس هغه بیا لال حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ رسول الله صلی الله علیه وسلم په دار ارقم کې وو ولته دروازه وډبولا او بیا نبی رسول الله راوته والله خلق حیران شو عمر راغی خو معلوم دی خلق نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټولو ډیر زیات جرأت مندو دروازه نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم کلاو کړو اول ور نبی رسول الله مخې لورغه او د سره خطوره په غاړه نبی رسول الله دا پټه خو نه وجه د پسنیت راغله نو یو درځي ولا په دې سینا ورکو وېسو د پر راغله پس خیال راغله ناغه په دې خیال راغله چې کلمه وایم مسلمانې دا خبر او بیا صحابه کرام الله اکبر دومره تیز وی چې د مکی خلکو واورید مکی خلکو کې आवाज چې الله اکبر دومره په تیز ولې ویل شو او بیا حضرت عمر رضی الله عنه دغه راغی وی خلکو ته وی چې موږ دلته پټ نه کیږو زول ته حرم شریف کې کلاو کینو کلاو نو دا د نبی صلی الله علیه وسلم خبره صادقه شو کنه چې الله تعالی په دوه عمرینو کې په یو باندې اسلام ته مضبوطیا ورکړي چې مضبوط سره دې مرګ شي نو بیا به ته مضبوط شي عقیده او عمل کغه نظریه چې دین دغه ته تایید ملاو شي نو هغه تایید ملاو شي نو دې خبره دې واقعا څه ثابت شو دینه دا ثابت شو چې مکه معظمه کې حضرت خباب رضی الله تعالی عنہ لیکل لستل کولې شو نو چې هغه دا لیکل صحیفه وای کنه حضرت سعید ابن زید لیکل لستل کولې شو نو چې هغه دا وای او حضرت فاطمه بنت خطاب هم لستل کوي نو دا ټول او حضرت عمر رضی الله عنه چې صحیفه راوغسته نو ویل لستله نو دا ټول جوړ لیکون کې لستون کې شو او چې دا ټول صحابه شو نو ښکارا خبره شو چې هغه بیا لیکل لستل په مکه معظمه کې او دا صحیفه لیکل شوې ده سورۃ طه کې لیکل شوې دینه بعد چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو او د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ زمانہ وا نو یمامه کې جنگ وشو او دا یمامه چې کوم دی دې کې د مسلمه کذاب خلاف جنگ او حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ د مسلمانانو د فوجونو سربراه او په دې کې ډیر زیات اهل علم لکه مثلا په دې کې حضرت سالم مولا د ابو حذیفه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په سلورو کسانو کې ویل دي چې دې سلورو کسانو نه قران زده کې نو پاره کې یو حضرت سالم مولا د ابو حذیفه دی او دا حضرت سالم مولا د ابو حذیفه د आवाज هم ډیر مزیدار یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها په کمره کې او ما ستن د وخت پورې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها رانله نو ډیر نا وخت رااله نو نبی له صلی الله علیه وسلم ته د اوسه پورې کم ځای وی
ناغه وی د خدای پیغمبر تراشه کړ تراشه وکړه د سو قران وای خو دومره قران وای چې سړی ته خوځیدې نشي دومره خون ورکړي چې سړی دا نه تللی نشي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام راووتو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام عمر ته سات ولاړو به ما ته وی چې هاذا سالم مولا ابي حذیفه دا حضرت سالم رضی الله تعالی عنہ دا قران چې وایي نو دا سالم مولا دا په دغه جنگ یمامه کې چې دا د مسلمه کذاب خلاف جنگ او دا ډیر سخت جنگ تر دې چې بعض صحابه کرامو بیا ځان لا کندیلونه کړلي او باغې کې خپل ځانونه په زنجیرونو باندې ځانونه کلک کړی او صحابه وایي چې دا سخت خلک موږ نه لیدلې لکه دا مسلمه کذاب دا مرګري جو څومره سخت او دا غي بنیادی وجدا د قوم پرسته په نوم جنگیده او د ضد په بنیاد جنگیده د مسلمه کذاب او د مرګرو به وی او روایتو کې د دې دا خبره نقل ده چې د مرګرو د نبی رسول الله مرګرو ته وی چې والله انا لنعلم ان محمدن صادق وان مسلمه كذاب زمونږ د الله قسم یې مونږ ته پته ده په دې پویږو چې محمد صلی الله علیه وسلم رښتینی دی او مسلمه غټ دجال او دروغجن دی ولكن كذاب ربيعه احب الينا من صادق مضر خود بنو ربيعه قبيله غټ دجال زمونږ د مضر قبيله د انتهایی رښتینی نه ډیر زیات وخت دی زمونږ د قبيله سره نو قبيله غټ دروغجن وي د بل قبيله د غټ رښتینی نه عزت په بنیاد جنګي او دی بیا تقریبا 80,000 کسانو او صحابه کرام تعداد حکم او حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ قیادت نو دی کې حضرت سالم خبر یاد شو سالم رضی الله تعالی عنہ مبارک نبی علیہ السلام وی د قران د نزد کې د ابی ابن کعب نزد کې د نزد کې د ابو زید نزد کې د معاذ ابن جبل نزد کې نو دی سالم رضی الله تعالی عنہ د حضرت خالد لګیدو علاقې ورکړي طرفونه ورکړه لکه د استا طرف شو د استا شو د استا شو نو روایات البدايه والنهايه او ابن جرير طبري او دي خلکو دا لیکلي دي چې حضرت سالم ته پکې دا ویلې شو چې انا لنخشى ان نؤتى من قبلك زمون یره دا چې ستا په دستاره طرف لک کمزور دی نو اسنه چې ستاره طرف نه چې څه کمزوري وشي او د دشمن د دې طرف نه په موږ باندې راشي چرته نو حضرت سالم ورته خبره وکړه دا د اهل علم د پاره ډیر زیات احمد حضرت سالم ورته وی چې ان اوتیتم من قبلی که زما د طرف نه څه کمزوري وشي او ما ته چې کومه مورچا والا ده او په دې طرف باندې دشمن راشي او زه کمزوري وکم نو فبئس حامل القرآن اكون بیا خو زه د قرآن ډیر ناکار عالم یم دا خو ته پته ده خو د قرآن عالم یم او د قرآن عالم چې په د اسلام په حق کې داسې کمزوري وکړي چې دشمن داغه د کمزورۍ نه فایده والی او راشي او غلبه بیا مومي او مسلمانان شکست خوري او د مسلمانانو په شکست کې او د کفارو په غلبه کې د هغه چا کمزوري شاملې چې هغه حامل قرآن دی دا حامل قرآن بیا ډېر بد حامل قرآن دی دا ښه سړی نه دی بیا ناکاره سړی دی الفاظو ته پکې دا واقعات خو خلک بیانوي او ډېر یادوي او حافظي د خلکو ډېرې مضبوطي ښه خبره ده خو هغه چې کوم د نقطه او د مطلب ټکي که نه هغه مطلب هغه ټکي زده کول غواړي چې ان اوتیتم من قبلی فبئس حامل القرآن اكون بیا خو که زما د طرف نه کمزوري وشي نه بیا خو به زه د قرآن ډېر ناکاره عالم نو دا پکې دا صحابه کرامو تقریبا د بعض روایات مطابق دلتم او یا زیات صحابه کرام بعضی کسان خو 500 کسان ویلي دي 500 پورې روایت پکې شته چې دا صحابه کرام شهیدان شو لیکن هغه د مسلمه کذاب چې کوم فوجون اغیم په دې پوښتنه چې د دې خلکو سره د دین باندې فتح حاصل اولم آسان کار نه دی نو هغه یو باغ ته دن شو نو چې باغ ته دن شو د باغ دروازه په ځان پسې بند کړ او د برنه به په دې دیوالونو باندې او د باغ غټه قلا ولا شي حدیقه نو حدیقه دغه ته وی چې دغه نه چار چاپیره دیوال نو هغه باغ هغه ته حدیقه الموت بیا نوم کې خوده شو حدیقه الموت دا په سن 12 هجری کې دا جنگ شوی د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په دوره خلافت نو هغه ته دي دن شو بیا صحابه کرام چې په دیوالونو ورختل نو هغه بدن داسې کونډې سره کړې وې د ور
هغه به پسې راواچولې او د بر نه به د ورس کروټې به د پاسه راچولې او زنجیرونه به راچول او هغه کونډې به په سړی کې د سن خلولې چا بل اصغر یې غشتې وي نه پاره کې به کونډون خلول او بر به اوچت کو اول ته به اور ته ورواچو اور نه بل کړ هغه دیوال باندې سو ختم نشو ډېر صحابه کرام په دې طریقه شهیدان شو نو حضرت براء ابن مالک د حضرت انس ابن مالک رور دی رضی الله تعالی عنہ نو حضرت براء ابن مالک رضی الله تعالی عنہ د وجود نه سي کمزور نو دوی چې ما په دې ډال باندې د پاسه کېنوي او دا ډال په دې نيزو کې دا نيزي را شوګدي سومبي به نو په دې باندې به زناسمه او ما به دیوال ته د دیوال له دنه ورواچوي د دروازې ته نږدې اوسه به د دروازه کولاوم او دنه اتیا زره کسان دي نو بس هغه خبره ومنله او دې په دې او تور وسره او په دې ډال باندې کېنو او دیوال ته ښکته ورواچو او دیوال نه دنه ورواچو او دې دروازې سره جنگيږم تورم وي او دروازه کولاوي او آخر کار دروازه کولاو کړه او دا دوبره خلک پټول او دې आवाज او صحابه کرام نه نوتل چې د یو طرف ته بیا پروت او سر نه د خپل پورې یو ځای پکې جوړ نو نو دی وچت کا هغه خیمه ته یوړو الته علاج ولو کو دا علاج نه بعد دی بیا جوړم شو بیا په نور جهادونو کې د شرکت کړي او دروازه کولاو شو چې کولاو شو بعد بیا مسلمانانو ته الله تعالی فتح ورک 40000 کسان دا غینا وجلې شو نو به هر حال دا خبره خدا وګدش و بیا دا براء ابن مالک بیا هغه سړیو چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په خپل دور خلافت کې د مبارک خپل جرنیلانو ته لیکلیو چې دله به د چا مشري نه ورکوي ځکه چې دغه په خپل هم د څه دی نورم په ورچې دله کوم مشري ورکړنه به دا یو خپ نظام په شانته ټول ته وایي چې شابه چې کوم تاسو هم د څه کوي نو څه بیا څه کولای شي یا به نشي کولای او د یوازې په یوازې باندې سل کسه پوره کړیو په خوا په زمانہ کې دا طریقه بداوه بخاری چې چاویلی نو هغه ته به مبارزه ویلا مبارزه نو فوجونه به یو بل ته مخامخ خو دی بیا به دا غزنه یو سړی راغی او ټپک به وو او دا چې ځان له لقشي به وي چا به پکې وشته څوک چې خپل امور بوره کول غواړي کله به کې چا आवाज وکړه څوک چې خپل بچی یتیمان کول غواړي څه بتاوېدو نو دې بل طرف نه بل سړی وروته نو دواړه به یو بل سره جنگ شروع او دا غي اصول باقاعده هغه جنگ بدر په بحث کې چې ته بخاری وینو هغه به بیانې ان شاء الله نو دوی یوازې په یوازې باندې سل کسه وجلیو بهرحال دا د جنگ یمامه کې چې صحابه کرام وجلې شو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ راغی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او ورته وی چې ادرک اخر هذه الامه وشي چلوکو وی قران مجید په یو مصحف کې راجمه کول غواړي حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته وی چې کیف تفعل شيئا لم يفعله رسول الله صلی الله علیه وسلم تدا شکار څنګه کې چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام نه لیکړي دا خبره د پاره نن تعالی ما بخاری راوړي دا نو د بخاری نه تدا وایم ځکه چې په دې کې مې یو دوه ټکی نور رینو کې مطلب هم دی نو هغه ټول خبره ورته وکما چې هغه ټول خبره ته یاد دی دا بخاری جلد 2 او دا ده باب جمع القرآن دا کتاب فضائل القرآن کتاب ابواب فضائل القرآن فدي كده باب جمع القرآن وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل عن ابراهيم بن سعد او بيا قال حدثنا ابن شهاب عن عبيد بن السباق ان زيد بن ثابت قال ارسل الي ابو بكر مقتل اهل اليمامه ابو بکر صدیق په ما پسې زید ابن ثابت وی رضی الله تعالی عنہ چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په ما پسې پیغام راولېګو مقتل اهل اليمامه په زمانہ کې چې په یمامه کې خلک وجلی شوی فاذا عمر بن الخطاب عنده جزور لمن حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ملتناستو دا ابو بکر صدیق سره قال ابو بکر ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ما ته وی چې ان عمر اتانی دا حضرت عمر رضی الله عنه راغه فقال ما ته وی ان القتل قد استحر يوم اليمامه بقراء القران دا قتل خډیر زیات شو او شدید شو د یمامه په ورځ باندې په قاریانو د قران ډېر لوی علما په یمامه کې وجلې شو واني اخشى ان استحر القتل بالقراء بالمواطن او زما ير دا کدا
همداسې تیز تیز جنگونه رواني او د قرآن اهل علم پکې داسې وجلې کېږي نو فیذهب کثیر من القرآن نو بیا خو د قرآن ډېره حصه ضایع شي. وإني أرى أن تأمر بجمع القرآن او زما دا رائے ده وإني أرى او زما دا رائے ده ان تأمر بجمع القرآن چې ته حکم وکړې په جمع کولو د قرآن باندې. حکم بسوک کوي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ به کې خلیفہ دی. دې خبره ته پکې وخت دی چې خلافت نظام نه نو دا کارونه بسوک کوي. وإني أرى أن تأمر تبا حکم کوي. قلت لعمر ما حضرت عمر ته وی چې کیف تفعل شيئا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم ته دا کار څنګه کې چې پیغمبر علیه السلام نه کړي. دا ابو بکر صدیق وی چې ما حضرت عمر ته نو قال عمر حضرت عمر راته هذا والله خير زما دې په الله قسم دا کار د فائدې دې کې خیر. فلم يزل عمر يراجعني دا دې حضرت زید بن ثابت ته قصه کوي مخکینی او ته ناس ته حضرت عمر ناس نو دی وته پورا خبره نو دا وته وی چې فلم يزل عمر يراجعني نو حضرت عمر ما ته په مخ په دې خبره کې برجوع کوله او بار راته دا خبره کوله حتی شرح الله صدري لذلك چې الله تعالی زما سینه دې خبره لپاره کولا وکړه او رايت في ذلك الذي راى عمر او ما پکې هغه فائدہ ولید چې کومه فائدہ پکې حضرت عمر رضی الله عنه لیدلی و نو زما په شرح صدر راغی. قال زید نو حضرت زید وی قال ابو بکر صدیق ما ته وی چې انک رجل شاب عاقل تزوان سړی او خيار می لا نتهمک مونږ تا باندې الزام نه لګو یا لا نتهمک مونږ پتا باندې عیب نه لګو یعنی ته دروغ جنم نه او ستا حافظم خدای یاداش دم خدي ریګی در نومنا نو لا نتهمک وقد كنت تكتب الوحي لرسول الله صلى الله عليه وسلم او تاخذ پیغمبر علیه الصلاه والسلام د پاره وحی لیکلا کاتب وی نو فتتبع القرآن نو پر قرآن مجید پس ورپسې شه دا را جمع کا تتبع او فجمعه نو دا قرآن مجید را جمع کا نو دې بیا وی فوالله لو کلفونی زماره په الله قسمی کمانه مطالبه کړی وی نقل جبل من الجبال چې دا غرد یو ځنه بل یو غرد بل ځنه نقل کنه ما کان اثقل علی دا په ما باندې درون نه مما امرنی به من جمع القرآن دا خبر نه چې د ماته دا کوم خبره کړې ده چې دا قرآن را جمع کړ دې نه ماته دا آسان چې ماته ویلې دا غرد دې نه یو ساغلت نو دا راته آسان کار خو ستړی کېدم نو دا خو یو د خبره ده چې دا خو یو ډېر لوی ذمہ داریم ده او دا کار پیغمبر نه کړی نو زه څنګه کوم دې ماته څنګه وایي نو دې کې یو ذهني کوفت دی ماته او کدا شیوم نو دا ډېر زیات ګران کار د قرآن جمع کول نو دا نو قلت ما وتبياوي كيف تفعلون شيئا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم تاسو دا کار څنګه کوي ابو بکر او عمر دواړو ته تاسو هغه کار څنګه کوي چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام نه کړي. قال هو والله خير نو ابو بکر صدیق ما ته بیا به زمانه په الله قسم دا کار خره. فلم يزل ابو بکر يراجعني حتى شرح الله صدري نو ابو بکر صدیق ما ته بار بار دا خبره کوله چې الله تعالی زما سینه کولاو کړه للذي شرح له صدر ابي بکر و عمر چې دا کار د پاره د ابو بکر او عمر سینه کولاو کړي و. فتتبعت القرآن نو په قرآن پسې ورپسې شم را جمع کوم اجمعه چې ما جمع کوم من العصب د پټونه داسي د چمړې پټي مټي بوي داسي چې پلانې اول لخافي او دارنګ د کودرو او د ډکونه او یا د توتنی چې د ششي تو د لرګي توتنی بو د کانی توتنی بو دارنګ د اډوکی توتنی بو وصدور الرجال او د سینو د سړونه حافظانو نه بمرا جمع کوو پس ټکړو باندې پس چمړو باندې پس ګټو باندې پس توتنو باندې چې چا لیکلیو نو د دې ټولو نه راجمع کوو. حتى وجدت اخر سوره التوبه مع ابي خزيمه الانصاري چې ما بیا موندو اخرنه حصہ د سوره التوبه د ابو خزیمه انصاری سره لم اجدها مع احد غیره ما د دنه علاوه د بل چا سره بیا نه مونته د معنا دا نه د خبره واحد باندې قرانیت نه ثابتيږي خو لم اجدها مع احد غیره مکتوبه لیکره د بل چا سره نه یاد خو هر چاته حضرت عمر په خپل حافظو حضرت ابو بکر صدیق په خپل حافظو حضرت زید ابن ثابت په خپل حافظو خدا آیت د ابو خزیمه انصاری نه علاوه د بل چا سره لیکل نه لیکل
چې لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حتى خاتمه براءه. فكانت الصحف عند ابي بكر، نو دا صحیفه د ابو بکر صدیق سره وی حتی توفاه الله، چې الله تعالی د وفات کو. ثم عند عمر، بیا د حضرت عمر سره وا حیاته چې دې سو پورې ژوند دی. صحف دا یعنی دا په یو ځای کې راجمه نو. د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په زمانہ کې چې زید بن ثابت قران راجمه کو، نو د په مصحفینو کې د سی راجمه کې چې بس سورتونو یو ترتیب ولور کو، نسخه په یو ځای کې راجمه کړ چې دا نسخه شو. خو نسخه چې ده نو هغه صحیفه وي. اگر چې بین اللوحین لفظ په راغله راځي د لوحین موجود لپاره ورستو به تاسو دا حواله درکم. ثم عند عمر حياته، بیا د حضرت عمر سره ورسو پورې ژوند دی. ثم عند حفصه بنت عمر، بیا د حضرت حفصه سره رضی الله تعالی عنها. بل دارسته اور پسې بیا د جمع القرآن د حضرت عثمان رضی الله عنه په زمانه کې دا حدیث هم وایو، نو تفصیل به ټول معلوم شو. به قال حدثنا موسى قال حدثنا ابراهيم قال حدثنا ابن شهاب ان انس بن مالك حدثه ان حذيفه بن اليمان قدم على عثمان. حضرت حذیفه بن یمان د حضرت عثمان رضی الله عنه راغی وکانه یغازی اهل الشام فی فتح ارمینیا و اذربایجان. د په فتح د ارمینیا او د اذربایجان کې، ارمینیا او اذربایجان اوس هم د ملکونه دي. ترکی په خوا کې د ایران هم څه حصہ سره لګیدل ده او ترکی ور سره لګیدل ده. نو دا ارمینیا او اذربایجان د روس نه آزاد شوی دي په خوا د هغه اندغه. نو دواړه اوس هم ملکونه دي. مخکې پکې یو جنگ هم په خپل منځ کې شوی. نو دا د حضرت عمر رضی الله عنه په زمانه کې فتح شوی دي. ما اهل العراق، چې عراقیان هم پکې او شامیان هم پکې او د ارمینیا او د اذربایجان په فتح کې دي شریک. نو فافزع حذیفه ويروا سشي ويروا اختلافهم في القراءه، اختلاف د خلکو په قراءت د قران کې. فقال حذیفه لعثمان، اصل کې د څه چلو چې د عراق نه کوم خلک راغلي او نغیب عبد الله بن مسعود په قراءت باندې قران لوستو، او د شام نه کوم خلک راغلي او نغیب د ابی ابن کعب په انداز کې او داغه په قراءت باندې قران لوستو. نو دلته کې بیا یو به یو طریقې سره ولستو، نو بیا بل ته به استاد غلط دی، نه بل ته استاد غلط دی. او د حضرت عثمان رضی الله عنه په زمانه کې په مدینه منوره کې همداسې شی و چې باج نوجوانانو الکانو په یو طریقه لوستو، چا په بل طریقه لوستو. نو یو بل ته پکې د دې حد پورې راغلی او بعض روایتو کې راځي چې یو بل ته پکې ویلو چې ته کافر ته قرآن غلط وې. نو حضرت عثمان رضی الله عنه سره غم پیدا شوی او چې حضرت حذیفه ته دا خبره وکړه، نو بس فورا بیا قوت فیصله بکار راوړاو، فورا بیا د جمع انتظام. فقال حذیفه لعثمان، دی حذیفه رضی الله عنه حضرت عثمان ته یا امیر المؤمنین ادرک هذه الامه، د امت خیال ساته، دا امت را اعلان دیکا، دا د نوون لاړ نشي، دا چې بل طرف ته لاړ نشي. قبل ان يختلفوا في الكتاب، مخکره دینه چې دی په کتاب کې اختلاف وکي، اختلاف اليهود والنصارى، څنګه يهوديان او نصرانيان سره کړو اختلاف کړو، دا ډلې بدل ته جوړ شي. فارسل عثمان الى حفصه ان ارسلي الينا بالصحف ننسخها في المصاحف. حضرت عثمان رضی الله عنه حضرت حفصه ته پیغام ولېږه چې موږ لا صحفي راولېږه چې موږ په مصاحف کې ولیکو، ثم نردها اليك، بیا ته واپس درکو. فارسلت بها حفصه الى عثمان، هغه ولا په صحیفه راولېږه. فامر زید بن ثابت، بیا زید بن ثابت تسوق حکم وکړ او یو څو کسان ورسره نور شامل کړ چې عبد الله بن زبیر او سعید بن عاص او عبد الرحمن بن حارث بن هشام دي. فنسخوها في المصاحف، نو دای بیا په مصاحف کې ولیکل. او وقال عثمان للرحت، او دي نور کسان ته وی چې القرشیین الثلاثه، دا درې واړه قریشیان، دا زید بن ثابت خو انصاری دي او دا عبد الله بن زبیر ابن عوام کنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ترور زوی دي. زبیر د حضرت صفیه خاوند او عبد الله ابن زبیر زوی په هغه خبره باندې. نو دا او سعید ابن زید او سعید ابن العاص او عبد الرحمن ابن حارث ابن هشام، دا درې واړه قریشیان دي، مهاجرین دي، او دا زید ابن ثابت پکې انصاری دي. نو دي ته وی چې کستاسو اختلاف راغی، نو اذا اختلفتم انتم وزید بن ثابت في شيء من القران فاكتبوه بلسان قريش. اختلاف امراغه نو دا بل چا په جبه کې لیکي، د قریش په جبه کې ویلي کوي. فانما انزل بلسانهم، ځکه چې دا قران د قریش په جبه کې په لغت کې نازل دی. ففعلوا حتى اذا نسخوا الصحف في المصاحف رد عثمان، نبي هغه صحفي حضرت حفصه ورکړو وارسل الى كل افق بمصحف مما نسخوا وامر بما سواه من القران في كل صحيفه ان يحرق. او هغه باقي نسخې چې کوموي هغه حکم وکړي دا اوسې زي
حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ خلاف چې خوارج کوم الزامونه لګولي نو یو الزام پای کې دا مو چې د قران سيزله نو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ورته وی چې دا د قران د نسخو د سيزلو دا فیصله حضرت عثمان په خپل نه کړی دا وسره ما شامل کړ زه پکې ومه نو تاسو ما ته وایي چې تا کار کړی دی او حضرت عثمان ته خو ځکه هغه امیر المؤمنین نو هغه چې د قران د باقی نسخو د سيزلو حکم کړی دی نو دا زموږ په مشوره کړی دی زموږ مشوره به وسره شامل و او که زه دا هغه په ځای باندې امیر المؤمنین نو ما هم دغه کار کوم دا بیا ما ته تاسو ویل نو دا تاسو اوس به ځای خبره کوي دا د ټول صحابه او د اجماع خبره و ځکه چې دا د ضایع کېدو نه د بچ کېدو د پاره د قواعد طریقه و د ضایع کېدو نه د بچ کېدو د پاره دا واحد طریقه او د دویم ځل کې بیا ابن شهاب یو بل خبره کړې ده چې موږ دا کته نو ففقدت آیه من الاحزاب په دویم ځل باندې چې موږ جمع کول نو سورته احزاب یو آیت را نه ورک شو نو د ورکېدو معنا دا و چې حافظانو ته یادو خو بیا لیکل رچا سره نه وو څنګه چې په اول ځل باندې د ابو خزیمه انصاری سره پیدا شو نو په دویم ځل باندې بیا چمکتون حيننا قد كنت اسمع ما پیغمبر علیه الصلاه والسلام نه باورید فالحقناها في صورتها نو هغه بیا په خپل ځای کې نو دا د حضرت خزیمه سره بیا را پیدا شو چې هغه سوره توبه هغه اخرنه آیت ده نو دا من المؤمنین رجاء دا دغه د سوره توبه نو سورة احزاب آیت ده چې من المؤمنین رجال صدقوا ما فوجدناها مع خزیمه بن ثابت الانصاری د حضرت خزیمه هغه مخکینه د سورۃ توبه هغه د ابو خزیمه سره او دا د چا سره د خزیمه بن ثابت انصاری سره چې من المؤمنین رجال صدقوا ما عهد الله علیه دا خو هغه واقعه شو چې اجمالاً تا ذکر او یو دوه خبرې پکې پاتې دي ابد تویمه خو په دې ځای کې به ان شاء الله والعزیز بیا یو بل وخت کې بیا دې ځای لرازو نو دا دوه ټکو ته پکې لغوت کېږي دا راته وایي چې په صحابه کرامو کې فرق مراتب شته کې نشته وای او فرق مراتب شته د ټولو نه ډیر زیات غوړه په صحابه کرامو کې څوک دی ابو بکر صدیق رضی الله عنه بیا ورپسې څوک دی دا څلور خلفا په یو ترتیب دي څلور خلفاونه بعد بیا غوړه خلک څوک دي بیا لکه دا خبره چې وصیکو نو څوک بیا غوړه دي چې نور پکې وسره شامل شي عشره مبشره سود لکه ها کم زیات خو نه دي نو دا عشره مبشره شو دا بیا په خلفای راشدین پسې شو هغه نه بعد بیا عام صحابه کرام خو وایي چې دا اصحاب د بدر څوک دي اصحاب د بدر لیکن د بعض حضرات دا رائے دا چې نه د دینه مراد ورپسې بیا چې دي اصحاب د بیعت الرضوان دي کویږي په خبره باندې یا دا چې د بیعت عقبی ولدي یا بدریان دي بیا دغه نه بعد په عام صحابه کرام خود دومره یو ترتیب خو ته پته ده چې خلفای راشدین چې دي د نور صحابه کرامو نسلی هو بیا په خلفای راشدینو کې دا دوه خلفا چې دي ابو بکر او عمر رضی الله تعالی عنهما دا بیا د حضرت عثمان او د حضرت علی نه غوړي په دې کې اختلاف نشته د شیعاګانو اختلاف پکې نه خو د اهل سنت والجماعت خبره کوم د شیعاګانو خبره خو نه کوم نو د اهل سنت والجماعت کې په هیڅ چا په دې کې اختلاف نشته لري د دینه په دې خلفای راشدینو کې بهترین او غوره څوک دي ابو بکر صدیق او عمر فاروق یو خدا خبره ده دغه دا په ځین کې نوا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو مشهور حدیث کې دا د ترمذی روایت ده د عرباز ابن ساریه په روایت باندې چې عرباز ابن ساریه رضی الله تعالی عنہ وایي چې یو ځل موږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر لوی اوږد واعظ او نصیحت وکړو وعظنا رسول الله صلی الله علیه وسلم موعظه بلیغه ظرفت منها العيون ووجلت منها القلوب نبی رسول الله یو ډېر بلیغ انداز کې یو ډېر مؤثره خطبه ویله چې خلکو وجړل او زړونه ویریدل نو موږ ورته وی چې یا رسول الله کأنها خطبه مودع كأنها موعظه مودع دا خو داسې واعظ ښکاري لکه ته چې زمونږ نه رخصته دي ته موږ رخصته لکه دا چې ستاسو اخرنۍ خطبه نو فاوصنا نو موږ ته څه وکړه وصیت نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې اوصیکم بتقوا الله به خبر وکړو
بیا وی چې مې يعش منکم کپتا شو چې څوک وروسته ژوندې پاتې شو نو فسيرى اختلافا كثيرا نو ډېر اختلافات به ویني نو چې دا اختلافات ویني نو موږ وی فمن مخرج منها یا رسول الله د خدای پیغمبر د اختلافاتو بکې بس کو بیا اختلافاتو کې خو بسوک یو سوي سوک ببل سوي نو موږ بس کو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې علیکم بسنتی وسنة الخلفاء الراشدین علیکم بسنتی وسنة الخلفاء الراشدین المهدیین من بعدی زما سنت او طریقه براټینګه کې او زما د خلفاء راشدین سنت او طریقه براټینګه کې نو دا پکې د خلفاء راشدین یو خصوصیت نو ابو بکر او عمر په خلفاء راشدینو کې شمار دي په دې کې خو شک نشته او د دې نور دوه د پاره د عام مقتدا دي دویم یو حدیث پکې بل بزین کې کېنه وا اقتدوا بالذین من بعد ابي بکر و عمر ما نه پس په هغه دوه کسانو پسې ورپسې شي چې ما نه رستو را روان دي چې یو ابو بکر دی او بل عمر دی رضی الله تعالی نو ابو بکر صدیق او عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم یو قسم له خاص سند ورکړی خاص سند ورکړی چې په دې دواړو پسې ورپسې کېږي نو د دې خاص سند د ورکولو څه معنا ده حضرت زید دغه په عشره مبشره او کشمار نه دي یعنی دا من نه وایو چې دا جنتی صحابي دی ډېر لوی صحابي دی او عشره مبشره په خلفای راشدینو کې نه شمار نو د دې معنا دا ده چې دغه باقاعده دا خبره خو یقیني او د شک نه بالکل بالا ده چې حضرت زید رضی الله تعالی عنہ د دې دومره کمالات باوجود د مرتبه او د مقام د حضرت ابو بکر او د حضرت عمر نه بعد دی او په دمانه د حضرت ابو بکر او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنهما وینا منل سری لازم دي او مرتبه یې نم لاندې ده نو تاسو راته دا وایي چې کوم خلک دا وایي چې صحابي سره به اختلاف نه کوي او یا دا وایي چې کشر به د مشر سره اختلاف نه کوي نو دا حضرت زید دلته دې دواړو ته په شریکه څنګه وایي چې کیف تفعلون شيئا لم يفعله رسول الله صلی الله علیه وسلم دا آیا حضرت زید ابن ثابت ګناه وکړه پتا شو کې کم یو سړی دې تاسو خو زه په ځای ترجمه کړې دی ډېرې خبرې موریدلې په عصمت انبیاء بم ډېر څه اوریدلې او د صحابو په مقام باندې بم ډېر څه اوریدلې او اس ګردان مردان اوریدلې ده کنه څه مطلبي خبرې موریدلې دا چرته د اوسه پورې تاسو ویلې شي چې حضرت زید ابن ثابت باندې چا په دې خبره باندې دا ویلې دا وګورو د مرتبه لحاظ ونکړو خو چې ابو بکر صدیق او عمر فاروق دواړه ته په شریکه یو خبره کوي نو پکار ده چې دی ومني کړه ته تاسو کې او چونو چرابه کې کیف څه ته وایي کیف څه معنا ده کیف دلیل غواړي کنه غواړي کیف تفعلون شيئا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم نو تاسو خو وایي چې کشر سره به د مشر باندې تنقید نه کوي داغه نه به تاسو نه کوي داغه په خبره نه بچي هغه ویني با دا فورا غلې کینی نو دا یوازې د صحابه کرامو نه بعد او د رستو خبره ده کته ویل صحابه کرامو او د غیر صحابي په منځ کې فرق ده نو دا بخاری به زبل ورځ بیا راولم په دې کې بل یو ځای دی بیا باغه وایي خدای هغه تعلق او د خبره بیا ډیره زیاته وګدي ناغه چې خپل موضوع کله راشي هغه به وایي خدای خو زمنن غونډه خبره رااله نو دې ځای کې دا یو ټکی زین کې یاد ساتي ورنه ان شاء الله العزيز بیا په حدیث الافک کې د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها په مشهور واقعه کې بیا مونږ هغه بل ځای راوړو چې بیا به غیر صحابي راځي او صحابي ته به وایي چې دا تسکه وایي خبره باندې نو دا به الته خو دلته خو یو لاندې مرتبه والا صحابي ابو بکر صدیق او عمر فاروق ته په شریکه وایي وكيف تفعلون شيئا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم نو کدا سي چې بلاچونو چرا منل غواړي د حضرت زید بن ثابت بلاچونو چرا ولې نه مني او چې نه مني نو د حضرت زید په غلطو کې چا شمار کړی دا یا دا اوسه پورې خو چا نه شمار کړی دا چا ته فکر نه پتا سو کې به کوم سره د حضرت زید په غلطۍ کې دا شمار کی دا د حضرت زید غلطی ده زما باندې خدا د حضرت زید کمال دی زه هم دا خدای په مناقبو کې شمار ده او کدا چې جرأت څوک کولای شي چې هغه وي د حضرت زید غلطي کړې ده نو چې دا په مناقبو کې شمارې نو بیا دا غبلې خبره بس مطلبي حج نو دا خبره ته په لګونه خیال کوي دینه بعد دا خبره زین کې چول غواړي چې دا
حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په زمانہ کې چې کوم قرآن را جمع شوی وو نو هغه د قرآن مجید د ضایع کېدو د خطرې نه د بچ کېدو دپاره د ضایع کېدو خطر وه نو د دې وجنه حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې حضرت عمر رضی الله عنه تجویز پیش کړ. حضرت عمر رضی الله عنه پر تجویز باندې ابو بکر صدیق عملی او د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې چې کومه جمع شوی و نو هغه د قران مجید د ضایع کېدو د خطرې نه د بچ کېدو د لپاره نه و، هغه په قران مجید کې د اختلاف د ختمولو د خطرې د صد باب د لپاره و. الته دا خبره وا چې دا قران به ضایع نشي چرته، او دلته دا خبره وا چې قران به ضایع کیږي نه، هو امت به تقسیم شي يهود او د نصارا په شان ته خلق به قران وي او یو براجل او ته کافر وي او بل ته کافر وي. نو د دې معنا دا شو چې اول خو حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ بین اللوحین د دوو تختو په منځ کې د قران مجید راجمه په دې کې د مختلفو قراءات او گنجائش موجود. هغه احرف سبعه چې ورته وي، احرف سبعه باندې مزید تحقیق ته ضرورت نشته، صرف دومره زده کول غواړي چې د وو قبایل لغات د وو قبایل سو لغات او د الفاظ او د تلفظ مختلفه طریقې، لکه د یو قبیله یو طریقه ده د بل طریقه، دا یو لفظ دی خو یو شانتي وي او بل شانتي وي. نو د دې گنجائش پکې موجود او د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په دې مصحف کې بیا دا تبدیلی رااله چې په هغه کې صرف د قریش لغت پاتې شو او د باقی لغاتو گنجائش ته نوښته شو او خلک د قریش په لغت باندې راجمع کړل. نو دا یو فرق شو. نو حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ تم ته جامع قرآن ویلې شي، اگر چې اولنې جامع قرآن خو په خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم، خو په صحابه کرامو کې اولنې جامع قرآن چې دی هغه ته ویلې شي چاته ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ، او دویم جامع قرآن چې دی هغه حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ. او تا ته دا پته مو لګیدا دې نقطو ته پکې سوچ کوا چې د حضرت ابو بکر صدیق په زمانہ کې ګوره نسبت مونږ ابو بکر صدیق ته کوو، حالانکه د کار ابتدا او تجویز چا پیش کړی دی؟ حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ. ځکه چې د امت اجتماعي نظام د چا په لاس کې دی؟ د حضرت ابو صدیق په لاس کې دی. او د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په زمانہ کې تجویز چا پیش کړی دی؟ حذیفه بن یمان رضی الله تعالی عنہ. لیکن چونکه قیادت او سیادت او خلافت د چا دی؟ د حضرت عثمان دی. نو موږ هغه زمانہ کې حضرت حذیفه ته نسبت نه کوو، چا ته نسبت کوو؟ او که دا وایي چې لیکل چا کړی دی او محنت چا کړی دی، نو هغه چا کړی دی؟ په دواړو موقعو باندې محنت حضرت زید کړی دی رضی الله تعالی عنہ. لیکن جامع قرآن حضرت ابو بکر صدیق دی او حضرت عمر فاروق او عثمان غنی دی رضی الله تعالی. اگر چې دی خو لیکن دې په دې کار باندې خلیفہ لګول، نو اصل کار دا د خلافت دی. د خلافت ته دا نسبت څنګه کیږي چې تا دماغو کې دا خبره کینی چې خلافت اسلامیه ګوره دا ډېر اهم شی دی. کله نسبت به بیا چاته کړی چې تجویز پیش کړی یا چا چې دا کار کړی، نو حضرت زید خو په انفرادي طریقه دا کار نه کړی، دا خو سرکاري تور باندې دا کار کړو، دا په سرکاري منظوره باندې دا کار شوی. نو یو خبره خدا ذهن کې کېنول غواړي. دویمه خبره دا په ذهن کې کېنول غواړي، هم دغه خبره خلکو کړی دا چې اول من جمع القرآن بین اللوحین ابو بکر. دا د عبد خیر پر روایت باندې د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ قول له او فضائل القرآن د ابو عبید کې نقل له، ما د مولانا ګور الرحمن رحمه الله د کتاب نه نقل کړی. نو دا یو خبر. بل خبره دلته یو ډیره زیاته اهم او ضروری ده چې تاسو ته ما وی دا د جنگ یمامه نه بعد، او جنگ یمامه چې ده دا په سن 12 هجری کې شوی، سن 12 هجری کې. نو دا لیکل په څه باندې او دا په یو مصحف کې چې راجمع شو د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په زمانہ کې بین اللوحین. لکه تاسو ما د حضرت علی خبر وکړه، اول من جمع القرآن بین اللوحین، د دوو قایو او تختو په منځ کې چې راجمع کړل، نو دا چا راجمع کړل؟ ابو بکر صدیق رضی الله تعالی. نو دا چې راجمع کړل نو دا په څه کې راجمع کړل؟
سن 12 هجری کی. نو حافظ ابن حجر عسقلانی او جلال الدین سیوطی رحمهم الله او بعض نور حضراتو د حضرت سالم ابن عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهم قول را نقل کړی چې جمع ابو بکر القرآن فی قراطیس. جمع ابو بکر القرآن فی قراطیس. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې قرآن را جمع کو نو دای په کاغذونو کې ولیکو. پس کې ولیکو په کاغذونو کې ولیکو. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په زمانہ کې چې لیکل وو نو پاره کې بزیات د ونو پانی وي یا لکه د مونږ پرې کوستانونو کې چې دا بعضی هغه کاغذ غونټکی کې دي چې داسې قسمه څه شی به مو پکې یا د ونو غټي پانی یا داسې تختې او لرګي یا داسې د پلن اډوکی یا داسې بعضی کانی چې هغه تاسې تاپړي غونډې کانی نو داسې تاپړي کانی به قتل پاغه باندې به لیکو. چا را چمړې چې کومې وي چمړې به و چې شی وي په چمړه باندې لیکل کی لکه بعضی خطونه هغه به په چمړه باندې لیکل. نو دا قسمه سيزونه چې دی په دې باندې دا لیکل شوی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې او دا به هر چا کار خپل لیکل چې چا په ځان نشي لیکلی نه به پراته ورکړه. خدا چې دا دارنګ معاهده چې باغ زمانہ کې کېدی هم دا شوی دی مکه معظمه کې چې با خلکو سعودي کله او شیرونه به ولي کله به تاسو ولندول دا هم دا طریقه و چې ته چمړه باندې به ولي کله چمړه باندې هغه شعب ابي طالب کې چې نبی له صلوات والسلام د بندول معاهده لیکلې و هغه په چمړه باندې لیکلې و بیا چې هغه بوزو مزو او چنجو منجو خړه. دا رنګه کوم صلح حدیبیه کې چې نبی له صلوات والسلام کوم لیکل کړي و هغه غالبا د چمړې شه حصہ و. نو دا د نبی له صلوات والسلام په زمانہ کې د لیکل ټول په دې باندې د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په زمانہ کې خود التطاول وی چې حافظ ابن حجر عسقلانی وی او امام سیوطی وی چې دا فی قراطیس به په کاغذونو کې ولیکل. نو دې خبره لږ زور زکه ورکوما چې په سن 12 هجری کې د ټولو نه اولنې کتاب چې لیکل شوی دی په کاغذ باندې په ټوله دنیا کې نو هغه قران مجید دی. عام طور باندې زمونږه تاریخ دانان دا وایي او ساينټیست دا وایي چې د کاغذ موجودین چینیان دي. وایي د کاغذ موجودین څوک دي؟ چینیان. او بعض حضرات دا لیکلي دي چې په 105 عیسوي کې چینیانو د ټولو نه اول د کاغذ کارخانه لګولې و. لیکن زه په دې باندې حیران یم چې یو طرف ته خو مورخین دا وایي او زمونږ بعضی مسلمانان مورخین هم دا خبره کوي چې په 105 عیسوي کې چینیانو کاغذ ایجاد کړو. نو دا علاقې چې د تاشقند او سمرقند او دا علاقې چې ورته وي دا د چین تحت وي. نو د 700 عیسوي پورې خو په ټوله دنیا کې هیڅ چا تاریخ دان ته د کاغذ کارخانه نه ده معلومه. په 700 عیسوي کې چې کله مسلمانانو تاشقند فتح کړ نو مورخینو دا لیکلي دي چې هلته د کاغذ یو کارخانه وه. نو معنا دا ده چې پته یې هله ولګېده چې په 700 کې مسلمانان تاشقند ته لاړل او تاشقند یې فتح کړ نو هلته د کاغذ د کارخانې پته ولګېده. نو دا اوس زما ذهن دا په دې باندې کار نه کوي. دا خبره زما ذهن نه تسلیموي چې که چینیان په 105 عیسوي کې د کاغذ موجودین وي نو د دې چې کوم زیر انتظام غټ ښارونه دي نو په هغې کې دی 1500 کاله پورې د کاغذ د کارخانې پته نه لګي او یا د کاغذ د صنعت پته دی نه لګي. اوله خبره ده. دویمه خبره دا ده چې په باقي دنیا کې د کاغذ پته کله ولګېده. لکه ما تا هغه تاریخونه را نقل کړي دي او زه تاسو دا وایم چې په سپین کې کاغذ د ټولو نه اول په 950 عیسوي کې راغلی او دا د مسلمانانو د لاسه راغلی. سپین ته کاغذ مسلمانانو وړی او په 950 عیسوي کې
نو که چینیان موجودینی نو په دې 800 کاله کې دنه دومره موقع چرته نه را پیدا کېده چې د سپین ته چېرته کاغذ راغلی وي تر هغه پورې چې مسلمانانو لګېدو هغې سپین له کاغذ یوړو په اټلي کې کاغذ اول ځل تللی دی په 1154 عیسوي کې 1154 عیسوي کې گویا کې د هغې نه 200 کاله تقریبا بعد څلور کم 200 کاله په جرمني کې چې کاغذ راغلی دی نو دا په 1228 عیسوي کې راغلی دی او برطانیې ته چې کاغذ راغلی دی نو په 1309 عیسوي کې راغلی دی سپین هغه مې درته ووایي 950 د اټلي مې درته ووایي 1154 د جرمني مې درته ووایي 1228 او د برطانیې مې درته ووایي 1309 لیکن د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په زمانہ کې چې په کاغذ باندې قرآن لیکل شوی دی نو دا دی 645 عیسوي 645 عیسوي 571 عیسوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پیدائش نو 571 سره جمع کسو 63 نو چې 63 ور سره جمع کی او بیا ور سره 10 سال 2 کال نور جمع کړ نو د دې نه جوړیږي 645 تاسو په دې خبره پوه نه شوي 571 جمع 65 نو دا چې جوړ کړو 45 46 لګبګ جوړیږي تقریبا نو 645 په زمانه کې یارو 646 کا نو په دغه دور کې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې قران مجید دیو په سری کې لري په کاغذ باندې او د 645 او د 950 په منځ کې 300 سال فرق دی څومره فرق دی 300 سال فرق دی نو گویا کې اولنې کاغذ چې یورپ لیدلې وي نو د مسلمانانو د استعمال نه 300 کال بعد لیدلې وي څونه بعد لیدلې 300 کال بعد یورپیانو د مسلمانانو په برکت باندې د مسلمانانو د لاسه کاغذ لیدل او دا د اوسه پورې موږ ته ثابت نه ده اگر چې بعض حضرات زموږ بعض مسلمانان مورخین وایي چې یرجی دا مسلمانانو د چین ناغسته دي نو مسلمانانو د چین نه کله اغسته دي دا به ته کوم ځای ثابت دی حاجی او چې مسلمانانو ته غستم یورپیانو ته ولې نه غسته بل چاته په دې زمانہ کې چې د بل ځای کې چې کاغذ را پیدا شوی دی چې دا په سمرقند کې وای پرې ومه صدې کې چې په ستوي ایشي کې چې مسلمانان چلته لاړ نو ویلته کارخانه وا نو دا مشه وایي خبره ده والله اعلم خو بهر حال که فرض کاډو دا خبره ثابت شي چې مسلمانانو سمرقند په ومه صدې ایشي کې فتح ک او الته کاغذ نو الته کاغذ بدیل لیدلې ټیک دا چې دا پته بوته لګېدلې چې دلته چا جوړ کړي خدا غینه خو سل کاله مخکې دلته دی په حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په زمانہ کې د مخکې نه باغې باندې لیکل کړي دارنګه حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په زمانہ کې چې په کوم کاغذ لیکل شوی دي نو هغه کاغذ خود مولانا ابوالکلام آزاد د وینا مطابق مولانا ابوالکلام آزاد یو ورکوټه کتاب دی بهترین کتابونه د لیکلي مولانا ابوالکلام آزاد هغه یو کتاب لیکل ہے انسانیت موت کے دروازے پر انسانیت موت کے دروازے ما طالب علم په زمانہ کې بلې درګې کې طالب علم په 75 کې او دا ولنه هغه کتاب دی چې ما اول نه صرف پاڼه اړولې نن چې څو پورې مې ختم کړل نه نه پورې مې خو په یو مجلس کې د شپې مې او جمی وګدې شپې ویو کته مې چې زه ځان خبرېدم کتاب ختم شو چې مې غاړې ته وکړم د شپې 2 بجې وي پس د پاسه 2 بجې نو دا ولنه کتاب دی چې ما په یو مجلس کې د اول نه اخره پورې ختم کړل دومره موثر کتاب دی نو پاغي کې هغه لیکلي مولانا ابوالکلام آزاد خبره ما ته یاد ده چې په قسطنطنیه کې د استنبول په عجایب خانه کې هغه قران مجید هغه نسخه پرته ده چې کومه حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ تلاوت کو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ چې کوم قران مجید لیکلو نو داغه نه و نسخه جوړې کړې دا په زمانہ کې یو نسخه مکه معظمه کې وا یو مدینه کې وا یو شام ته ولېګلا یو یمن ته ولېګلا یو کوفه ته ولېګلا یو بصره ته ولېګلا نو دا نسخه ځای په ځای ولې نو دیک یو بحرین ته ولېګلا نو ټول سو شوي
وشوي یو یمن ته شوه یو شام ته شوه یو مکه معظمه کې شوه یو مدینه منوره کې شوه یو کوفه ته شوه یو بصره ته شوه او یو بس کې شوه په بحرین کې شوه. نو دا و نسخې نو تاسو چې کومه نسخه مدینه منوره کې پرته وه نو هغه تلاوت کوله او تر دې پورې چې مولانا ابوالکلام آزاد دا لیکلي دي چې هغه وینه چې د حضرت عثمان رضی الله عنه د سر نه ودانګل نو هغه وخت کې چې حضرت عثمان تلاوت کو نو هغه یې په دې لفظ باندې لګېدلې وه چې فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم او دې باندې په استنبول په هغه عجائب خانه کې چې کوم قرآن مجید پروت دی نو هغه یې په دې فسيكفيكهم الله په دې لفظ باندې اوس هم لګېدلې پرته ده. نو لاړ شه هغه وګوره چې هغه په کاغذ لیکلی شوی دی که په چمړه لیکلی شوی دی. او دا هم دغه 600 نه مخکینی خبره ده د 700 نه مخکینی خبره ده. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ یعنی زیات نه زیات دا به 660 نه مخکې 660 نه خود مخکې خبره ده حاج 660 کې خود حضرت علی رضی الله تعالی عنہ هغه ختم شوی. نو دا دغه نږدې زمانه خبره ده حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ هغه نسخه او هغه قرآن مجید اوس هلته موجود دی او په کاغذ باندې لیکل شوی دی. نو به هر حال دا دې کې زمانه خبره مطلب دا دی چې مسلمانان چې دي نو دی باقاعده د ډیرو اهمو شیزونو موجودین دي د ډیرو اهمو شیزونو موجودین دي چې یو په هغه کې کاغذ دی. د کاغذ نه علاوه قطب نما مې رته بل ورځ اشاره ویلا حاجی قطب نما دارنګ بارود هم د مسلمانانو ایجاد دی ګړۍ د مسلمانانو ایجاد دی او د ګړۍ متعلق خدا خبره ډیره زیاته مشهوره ده چې د فرانس چې کوم صدر په هغه زمانه کې بادشاه و شارلیمان نو د هارون الرشید په زمانه کې د ګړۍ چې کله ایجاد شو نو هارون رشید ولګېده او هغه ګړۍ په تحفه کې ګړۍ ولېږله شارلیمان له د فرانس بادشاه له او هغه درباریان راغونډ کړل. نو دا د ګړۍ یو خاص طریقه وه. نو هغه طریقه باندې چې هغې چې وکتل نو یو لس تاریخ نقل کړی دی وی چې د هغه درباریان وی چې د مسلمانانو په باره کې وی چې they are devils دا پیریان دي په دې کې دنده چې ته پیری بند کړی دی کنی دا شی څنګه په خپله ګرځي او ټیم ښي. نو دا خو د دوی حالت و چې مسلمانانو ایجاد وکړو ګړی او بیا یې فرانسیسیانو له په تحفه کې ولېږله نو هغې په استعمال نه پوهېدل د هغې په څه نه پوهېدل. په دې موضوع خو به انشاءالله ولذي چې په بله موقع باندې بیا بحث راشي چې اسلام د دې دنیا د نظام د چلولو طریقې د دې نورو په نسبت باندې ډېرې بهترینې ښیي. او زه په دې کې خپله یو بله نقطه ویم چې ما د قرآن نه زده کړې ده هغه ده چې کله حضرت سلیمان علیه السلام ملکه بلقیس هغه تخت راوغوښتو او بیا بلقیس هم راله. نو بلقیس چې راله نو حضرت سلیمان علیه السلام چې مهمان خانې له بوتله نو هغه مهمان خانه په دې طرز باندې جوړه کړې وه چې بلقیس ته د هغې د استعمال چل نه معلوم. نو ځکه یې پنډۍ اوچتې کړې پنسي اوچتې کړې د پنډو نه. فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. یعنی چې د دنیا واګي او اختیار د انبیاو او د انبیاو د شاګردانو په لاس کې نو دنیا به هم ساینسي لحاظ سره او طبیعي لحاظ سره دومره ترقي وکړي چې د هغې طرقې تصور به هم غیر مسلم نشي کولی. لکه په هغه زمانه کې د سلیمان علیه السلام په لاس کې چې کومه علاقه وه نو د سلیمان علیه السلام د مهمان خانې په استعمال باندې د هغه زمانې د یو ترقي یافته ملک صدر او بادشاه او ملکه پې نه پوهېده. نو که چېرته تر اوسه پورې د مسلمانانو په لاس کې وی د دنیا دا اقتدار نو تا به لیدلې وی چې دا موجوده ترقي چې تا ته ښکاري چې سړی په ګاډي کې کېنه او ډزه کله پکې
پټرول ختم شي او کله ټیر پنچر شي په دې پورې به خلکو له خندا ورته زه دې دعوه کوم چې دا شی به خلکو ته د خندا ښکارې دی د دې باندې به ډېره زمانه مخکې تېره شوې وي او انسان به د دې نه ډېر مخکې تللی وی چې څنګه ته د دې نه تصور کوې چې نن نه 20 کاله پس به انسان د ترقۍ رفتار څومره تیز دی نو زه وایم چې د دې ترقۍ دا رفتار به د دې نه یو په لس نور هم ډېر زیات تیز دی او دا کوم دور چې نن تا ته ترقي یافته ښکاري دا به په دې زمانه کې موږ ته ډېر بیکورډ او ډېر پخوانی دور ښکارې دی خو که د دنیا اختیارات د مسلمانانو په لاس کې دی د دې نه دا ثابتېږي چې دنیا چې دی د دې په صحیح استعمال باندې او د دې صحیح په قیادت باندې او د دنیا په چلولو باندې مسلمان د غیر مسلم نه ښه پوهېږي مسلمان پې پوهېږي دی چلی او غیر مسلم پې نه پوهېږي دی روانوي تاسو په ایمان وایئ چې د غیر مسلمو په لاس کې د دنیا اختیارات نو دنیا روانېدو طرف ته ډېره تېزه روانه ده که ودانۍ طرف ته ډېره تېزه روانه ده تباهي ته حل امن ډېر دی که بدامني ډېره ده ظلم ډېر دی که عدل او انصاف ډېر دی سهولتونه او اسانۍ ډېرې دي که مشکلات ډېر زیات دي او خوراکونه او سهولتونه ډېر زیات دي که خلک د لوږې نه مري د لوږې نه مري خلک افریقایان د لوږې نه مړه شو دا ځکه چې دا د ظالمانو په لاس کې ده د دنیا اختیارات دا چې د صالحانو په لاس کې وی نو بیا به دا صورتحال نه وي کم از کم ډوډۍ خو به هر چا ته میلاوې دی کم از کم په خېټه خو به هر څوک ماړه دی امن خو به هر چا ته میلاو دی نو دا مثال نو دا چې د کاغذ مثال مې دې دپاره وکړو په دې موضوع مې لږه غونې زیاته خبره وکړه چې تا ته پته ولګي چې مسلمانان په دې معاملاتو کې د چا نه رستو نه دي بلکې د چا نه د هر چا نه مخکې دینه بعد یو بله موضوع راځي چې هغې ته نقطې او حرکات وایي نقطې او حرکات نو زما خیال دا دی چې وقفه وکړئ بس دا به بیا شي انشاءالله